بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم نن مګه خیر مونږ په بل نیو ټاپک باندې خبر کوو دا ټاپک نوم زموږ سره دی کنټرول اف مسل کنټریکشن د دې ټاپک مطلب دا دی چې لکه زموږ کوم زموږ دی سکیلټل یا زموږ دی جسم کې کوم ماسز لګیدل دي دا مسل مطلب کنټرول یې څنګه دیو دا خپل کنټریکشن څنګه کنټرول یې خبرې مطلب دا دی لکه بل پرس کې ماسه دا مارکر دی په دې ټیبل پروت دی ٹھیک ده نو په دې پسې مطلب څه دا لازم چې کته کوم او دا مارکر ما راواغسته نو دې لپاره دا زما مسل کنټریکټ شو دا مارکر سپک مارکر دی دا راوچلو د دې په مقابله کې لکه پرس کې زموږ سره دا چیر دی ٹھیک ده نو دا چیر خو د مارکر په نسبت باندې ډیر زیات ترون دی ٹھیک ده نو بیا دې مسل دا کرسۍ څنګه راوچت کړ درنه کرسۍ او دې مسل دا سپک مارکر څنګه راوچت کو مطلب دا مسل دلته کې څنګه کنټرول شو چې سپک مارکر یې په ځانه طریقه راوچت کو او دا درنه کرسۍ ازانه طریقه را وشته کړه زم غو ان شاء الله په دې خبره یې لپاره تاسو دې ټکو ته وګوري آل اور نن فینامینا دا آل مطلب ټوټل اور نن مطلب یو نه مطلب دا دې چې زموږ سره کم زموږ مسل دی نو یا به دا مسل کمپلیټ کنټریکشن کوي او یا به رسار نه کوي دا قانون شو مسل چې یا به مسل مطلب کمپلیټ کنټریکټ کوي او یا به رسار نه کنټریکټ کوي خانو بیا دا څنګه چلو شو چې لکه سپک مارکر پی مطلب مونږ راوچت کو یا کرسۍ پی مونږ راوچت کړه بیا دا څنګه چلی د دغه نه مخکې تاسو ما سره دا ټکی یعنی موټر یونټ اوس موټر یونټ څه ته وایي ته ګوري دا زموږ سره ما سره یو نیوران دی ٹھیک ده دا د نیوران سیل باډي ده دا د اگزان دی او دا د ټرمینل دی ٹھیک ده د دې اگزان دا ټرمینل مطلب برانچونه جدا شوی دي او د دې برانچ دا هر برانچ په سر باندې دا به سور کلر دا ماسه جوړ کړي دا موږ سره یو مسل سیل دی یا مسل فایبر دی کلیر دلته کې تاسو دا په غټ تصویر کې د سی بل تصویر جوړوم لکه سپوز دا موږ سره یو مسل دی او په دې مسل کې موږ سره مطلب دا موږ سره مسل سیل دی یو مسل سیل دا شو پرس کې یو مسل سیل دی د سی دای کلیر دا موږ سره څه شو دا موږ سره شو مسل سیل کلیر خو دې مسل ته دا موږ سره مسل دی دا څه شي دا زموږ سره مسل دی دې مسل ته به د برین نه څه شي راغلی د برین نه به دې ته زموږ سره راغلی موټر نیوران دې ته به سره راغلی موټر نیوران مو ته راغلی ٹھیک ده دا موټر نیوران زموږ سره سر دلته راغلی دې مسل ده او دې مسل کې بیا د ستند راغلی ٹھیک شو دا نو دلته کې زموږ سره د دې موټر نیوران خو دا مطلب دا درې سي دي دا سیل باډي ده ٹھیک ده دا اگزام دی او د ټرمینل دی هغه دی ټرمینل کې یو شاخ کې یو شاخ دی خوري تر راغی یو دی تر راغی پرس کې یو دی تر راغی او بل پرس کې دی تر راغی د سې دار راغی ٹھیک شو د سې دار راغی او سپوز دا دی تر راغی مطلب هر خوري ته شاخ لاړ دا وګور دا کوم وخت سې چې موږ کړی دا سینل نه بلکې دا موږ سم مسل له یا مسل بندل له په مسل بندل کې زموږ سره دا تور کلر باندې چې ما سر کړی دا مسل سیل دي څنګه چې بری سور کلر دلته ما سر کړی دا مسل سیل دي دی هر مسل سیل څه شي لړ دی د زموږ سره لړ دی موټر نیورون نو ته برانچ لړ ټرمینل مطلب دی سیل میمبرین سا یا سرکولې مسا دلته دالې دلې کلیر دلته چې کوم زموږ سره دا یو موټر نیورون دی او دلته کې بل پرس کا کته هر څو خو دې موږ بیا شمار کې جوړه ستوري 1 2 3 4 5 6 7 سپوز دې ټیم کې دا زموږ سره سات مسل سیل دی کلیر نو یو موټر نیوران دا وزه تاسو ته لیکم هغه زموږ سره شو 1 موټر نیوران پلس دا سو سیل زموږ شمار کړ سات ٹھیک شو نو دا و سیلز مسل فایبر یا مسل سیل او یو موټر نیوران دی زموږ سره څه جوړي دی زموږ سره جوړي موټر یونټ څه جوړي موټر یونټ دی ته موږ وایو کته په موټر یونټ باندې پوهې شي بیا دا ټاپک آسان دی کې بیا څه نشته موټر یونټ څه ته وایي زموږ چې د برین د کوم مین موټر نیوران دا غلې آ موټر نیوران د زموږ سره په مسل بندر کې هرې خولې د ځان ځان برانچ ترې دی کلیر هر دا شو زموږ سره موټر یونټ نو دیس از زموږ سره خدا مطلب یو مسل بندل دی کنه او په مسل کې زموږ سره مسل بندلی ډیر شي چې ډیر شي نو په هر بندل کې به زموږ سره دغه سي خولې او هر بندل ته به ځان ځان دغه مطلب موټر نیوران دا غلې لکه زه تاسو سپوز ته دا خبر کوم لکه دا زموږ سره یو مسل بندل شو دا یو مسل بندل دی کلیر ده او زه به تل کې دا وړ وړ شو کوم لکه پرس کې دا زموږ سره بل مسل بندل دی مسل بندل او سپوز دا زموږ سره بل مسل بندل ده سي دا بل مسل بندل ده سي بل مسل بندل دلته کې ته ما یو ډیټیل جوړ کړل دا باقي ما مطلب اور کوټ ساده جوړ کړو
ہاں جناب اوس دل تک کی مین خبر چھ کم استاسو دفوی دی استاسو مطلب دی خبری جواب در کو دی چھ کہ تس پکسیز دا پار زم مسل سنگ کم کنٹریکٹ شو او دا درو سیز دا پار زم مسل پورا کنٹریکٹ شو قانون خال تبر تا صفا لگ دے چھ آل اور نن پی نامینا آل اور نن پی نامینا مطلب دا دے مسل بیا کمپلیٹ کنٹریکٹ کی او یا به د سره نه کنټری دا قانون دی کنه نو دلته کې بیا سوال د پیدا کیږي چې د دې سپک مارکر د پاره غوښمو کوم مسل کم کنټری کیږي کنه دومره کمپلیټ زیات سترونګ کنټریکشن باندې کی او د دې کرسی رو چتول د پاره زمو سره مطلب خو سترونګ کنټریکشن کیږي دا بیا لسنګ چللې نو دا دې سي چللې چې دغه ټیم کې با ستا په ځین کې پیسې لکی لکه زمو ځین کې دا پیسې لکی چې رزه د مارکر راخلم او مارکر هم پزین کې مې دا سوچ ته جوړ شو چې مارکر وسپک دی نو چې مارکر سپک دی نو زمانه برین نه زمما سره دلته کم نیورون اکټیویټ شي لکه سپوز دا د موږ یو نیورون دی دا بل راغل نه دځې دا بل کلیر دځې دا مور مسل بندل تر راغل نه او سپوز دا دځې دی بندل مسل تر راغل نه اوس دې ټیم کې ما دا سوچ وکړ زمما ځین کې دا پیسې لږ چې مارکر سپک دی مارکر وزرالم نو په دې ټیم کې زما دې لاس کې کم سکیلیټل مسل نه او په سکیلیټل مسل کې بیا کم مسل بنډل نه ٹھیک ده دا مسل بنډل ته مطلب موټر نیورون نه غلې کنه نو په دې ټیم کې او تاسو درټ کې کنه پیژندل تاسو بیا خبر نه پویږي موټر یونټ سره ته وایو مطلب یو مطلب موټر نیورون او موټر نیورون سره څومره کنیکټډ سیلز دي که هر څومره دي اغه سیل او یو موټر نیورون چې کوم څه شی جوړوي تمغه موټر یونټ وایو خانو د سپک سیز راو چوتول د فارم مونږه د موټر یونټ نه دی دا به کم استعمالیږي لکه بل پرس که دا زمو سره وس موټر یونټ ته داري د یو نیورون دی او مطلب 7-7 سیز لګیدلې د سی په بدی کې مطلب یو نیورون نه غلې د سی وخولې په بدی کې د سی په دی کې مونږ خولې په دې سی په دی کې مونږ په دی کې ومی نو لکه بل پرس کا د مارکر راو چوتول لپاره زما سره بل پرس کا زبدا گیم شدہ دعا موٹر یونٹی ایکٹیویٹری اور مارکر را اوچت کو نہ کم کنٹریکشن ہو شوں کلیئر دا بیا رتے لیکن مارکر سپک دے سپک مارکر را اوچو تو لدفا رہا زموں مطلب دا ٹوٹل ماس سپوز تو جو کر لی 1-2-3-4-5 دے گا نا نہ مارکر را اوچو تو لدفا رہا وزم سرا پدی پانچ کی دا دو پر اس کا ایکٹیویٹ شو ادا باقی دری ایکٹیو نہیں دا ایکٹیویٹ نہیں زکه زموږ سره کم کنټریکشن شو کلیئر ده او اوس د دې په مقابله کې بل پرس کا زموږ سره دا چیر دی چیر هډې په نړۍ د مارکر نه دروند دی د دې چیر او چتو لپاره زموږ سره مطلب زموږ سره مسل پورا کنټریکټ شو چې پورا کنټریکټ شو پورا کنټریکټ شو مطلب دا دی چې دلته کې زموږ سره د دې دوه بزې اوس د 15 وانه کنټریکټ مطلب 15 وانه موټر یونټي کنټریکټ شو مطلب ډیر کنټریکټ شو شو چې ډیر کنټریکټ شو شو کورسي راوچت شو نو اصل سیز زموږ سره دا موټر یونټ دی ٹھیک ده په دې موټر یونټ کې تاسو پوهې شوئ بیا په دې ټاپک تاسو پوهیږئ نو زموږ په جسم کې بل پرس کا زبتا سویم چې پرس کا 1000 موټر یونټي دي پرس کا زموږ سره پدی مسل کې پرس کا 1000 موټر یونټي شوي نو د دې مارکر راو چتول لپاره سپوز زموږ سره پدی چې کوم دا بایسې مسل نه پدی کې ماته سوی چې 1000 پرس کا 1000 موټر یونټي دي نو سپوز پدی کې 100 موټر یونټ ایکټیویټ شو او 900 نه ایکټیویټ نو ځکه کم کنټریکشن وشو او بیا سپوز موږ سره اوس کرسی ده کرسی خو درون سیز ده نو دې لپاره موږ سره په دې 1000 موټر یونټ کې مطلب ټوټل 1000 ون اکټیویټ شو مطلب د درنه کرسی موږ راو چته وو اوس دا خبره تاسو یاد ساتي کله کله دلته کې یو سیز پروتي او تاسو دا سوچ چې یاره مطلب دا سپک دی ٹھیک ده والته کې ستاسو په دماغ کې پیسې لا شوی ده سپک چې یاره دا سیز سپک دی ورزم راخنه نو ته په غوړنی ټرای باندې سیز راو چت نه یي زکه چې ستا په ځین کې دا فیصله شوه چې دا سی سپک دی نو چې سپک دی نو ستا کومه موټر یونټ دی نو ستا کم موټر یونټ ایکټیویټ شي کم ٹھیک ده نو کم کنټریکشن پیدا شو مطلب اسی زه اوچت نه شو کلیئر د دې په مقابله کې کفرس کا یو سیز درونه می درونی او ته دا پته ده چې یاره دا درونه نه غیر پر بستا په ځین کې دا فیصله شوی کنه چې دا سیز درون دی نو ستا به زیات موټر یونټ ایکټیویټ نو هغه درون سیز به ته په اسانه راو چاتی نو دا شو زموږ سره د نیټ ټاپک کنټرول اف مسل کنټریکشن لکه مسل کنټریکشن سن کنټرولیږي سپکسیز د پار مطلب کم کنټریکشن نو شو د درو سیز د پار وزيات کنټریکشن کیږي او قانون خدا غدا چې آل اور نن پینامینا قانون دا دی چې مطلب مسل بیا ټوټل کنټری کیږي بیا
مطلب د سارنده کنټری کی بیا د یو سپیک سیز د پاره څنګه کم کنټریکشن کی او د درون سیز د پاره څنګه فور فل کنټریکشن کی ټول خبره ډیپند پدی موټر یونټ ته موټر یونټ ته به جان چې موټر نیوران او دا سره د برانچ چې کوم خولي لګیدلې دا کمپلیټ زموږ سره یو موټر یونټ جوړي دیس از زموږ سره زموږ پستیل کې ډیر شي موټر یونټ وی نو کې یو سپیک سیز د هغه سپیک سیز د پاره به کم موټر یونټ اکټیویټ کی او یو درون سیز وی د هغه درون سیز د پاره به ډیر موټر یونټس اکټیویټ شي مطلب اساس به موږ بیا راوچتولې شو نو زه امید کوم تاسو به دې ټاپک پیښې بیا ملاقات کیږي. ټانکیو، الله حافظ.